السلام علیکم ګرانو لیدونکو د نن فزله پورې ټاپک this that these those دا به ټول نن موږ په دې ویډیو کې زده کړو چا چې هم زموږ یوټیوب چینل نوی سبسکرایب کړی هم دا اوس یې لازما در سره سبسکرایب کړي زو د ویډیو پر طرف کله هم چې یو شی یا یو سړی در نږدې وي او سنګل یعنی یو وي تاسو this استعمالولی شئ د مثال په توګه this is a car دا یو موټر دی this is a pen دا یو قلم دی this is an apple دا یوه مڼه ده this is a boy دا یو هلک دی کله هم چې یو شی یا یو سړی ستاسو سره لیرې وي او سنګل یعنی یو وي تاسو دایټ استعمالولی شئ د مثال په توګه that is a car هغه یو موټر دی that is an apple هغه یوه مڼه ده that is a mango هغه یو آم دی that is a ball هغه یو گیند دی کله هم چې یو شی یا یو سړی تاسو ته نږدې وي او پلورل وي یعنی ډیر وي د یوه څه زیات وي بیا تاسو these استعمالولی شئ د مثال په توګه these are books دا کتابونه دي these are cars دا موټرونه دي these are pens دا قلمونه دي these are boys دا هلکان دي کله هم چې یو شی یا یو سړی ستاسو سره لیرې وي او پلورل وي یعنی ډیر وي د یوه څه زیات وي بیا تاسو those استعمالولی شئ د مثال په توګه those are apples هغه مڼې دي those are boys هغه هلکان دي those are mangoes هغه امونه دي those are pens هغه قلمونه دي Thanks for watching. Please subscribe our YouTube channel for more videos. If you have any confusion about the topic which we deliver, you can ask in the comment section. We will reply you as soon as possible.